بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدرسة بيت القرآن دا قلونو قولستان تريزاريقي بلبلان دا مهفل بريروخان دا مهفل بريروخان دا مهفل بريروخان دا مهفل بريروخان دا زمونگا دي چمن عجيب اخکول گلشن دا دي فکر دا ديو بند منور پری هر یوتن دا زمونگا دي چمن عجيب اخکول گلشن دا دي فکر دا ديو بند منور پری هر یوتن ڈالی ڈالی طالبان وی هر وقت را روان یادوی خکول قرآن دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان مدرسة بيت القرآن دا قولونو قولستان تريزاريقي بلبلان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا دې کلی محبت دا د هر یو تن همت پرستی کوي خدمت خد زړه په صداقت دا دې کلی محبت دا د هر یو تن همت پرستی کوي خدمت خد زړه په صداقت هر یو تن مردی میدان په قرآن باندې قربان ټول د علم په تنگان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان مدرسة بيت القرآن دا قولونو قولستان تريزاريقي بلبلان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل بأي آلاء ربكما تكذبان؟